اسلام علیکم زما گرانی مینوال یوز فیضان گلستان یوزل بیا حاضر ما ملګرو چې څنګه تاسو په تمنل باندې دا میخه صحیح که دا یو غټه میخه ده ګورې توره میخه ده نو دا میخه چې دی نو دا راځي او ګډاګانې کې د دې چې کوم ګډاګانې وي ما صحیح کې زه دونه حیران چې ما ویل چې یار دا میخه ښځه خو نه ده میخه ده دا چې ښځه وی که نه نو دی به د سړو په غېږونو کې به ډانس پیدا کولو کله د یو غېږ کې کینی او کله د بل غېږ کې کینی دې ته زه ځکه میخه ویم نو اے میخې خبره مې وګوره ډېر د شوق ته زه مور پلار ته دې ووایه هغه دلکان چې کوم ستا مور پلار دی هغه رور دی دی هغې ته ووایه چې دله وادو کې میړه دله وګوري دا غلط کارونه پرېږدي دا ګورې ته ځان ته ښځه وې ته ښځه ذات یې یم په دې دا دمان خلک دي دا په خبره باندې ډوپېږي نه کله یو راځي د ډمې لور کله بل راځي د ډمې لور غلط کارونه کوي په خبره باندې خو دا ډمان پوهېږي نه او دې میخې ته دا میوش میخه چې کومه ده دا توره میخه دې میخې ته زه دا ویل غواړمه میخې دا د خلکو په غېږونو کې کېناستېدل پرېږي ده او سم د خپل دین په لاره باندې راشه او د دین کار کوه او دا د سړو په غېږونو کې کېناستېدل پرېږي ده دا داسې ښه نه ښکاري ستا به هم دا حالات بشي چې څنګه د مخ ته چې کوم ډمانې وي د هغې دا حالات شوي دي نو ګوره زما خبره ګوره په حیا عزت باندې چې دی نو دا کار پرېږي ده دا تا سره ښه نه ښکاري ځان لپاره چېرته کې یو ښکلې شانتې میړه ګوره چې په حیا او عزت باندې د کور کې کینئ بس دا زما د میخې ته پیغام و او امید لرم چې دا میخه به زما په خبره باندې به ښه پوه شوي او عمل به وکړي چې عمل یې وکړو د دې میخې فایده ده ګورې صحیح شو که نه میوش ستا خپله فایده ده او تا چې په دې خبره باندې عمل وکړو ستا خپل فایده ده ګوره دا کار تا سره ښه نه ښکاري ته یوه ښځه ذات یې ته راځې کله د یو غې کې کینې دا کار پرېږي ده بس ملګرو دا زما دې میخې ته پیغام و چې ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کوي والسلام